بسم الله الرحمن الرحيم. سلام او احترام دي ورسيگي او سر بيهم تاس قدر من لدون كتا هيلة من دم تاس طول جورا ورو غسيگي او درو اختي جامعي پر خبل تنو بانده والر از دکاون کم مستقيم رول بانده خبل درس بايله او لکه سنگه چي تاسه پایگي زمان مزمون بيا هم فیزیک ده ده درس انوان مو هم زدکاون کو دازه استاسو تیر درس پیدا ما سرا چه استاسو تیر درس ده نسبیات او کوانتوم تیوری فرزیگانه ویز دکون کو یا هم دا تیوری باید چی ما پس از دکون کو دا دی مادله سره چی مشهورترین مادله دا فیزیک دا یا او زیو او پده نهی که سره دشت است دا البرت انشتاین دو مهم نظریه ولوستله چلور اساسی فرزی مو هم ولوستله دا حقا فرزیو از دکون کو پترست که دا اندازه شوی کتلی مقدار دا این مثلا که ایم زرب سی مربع انرژی بوسته بانده یا هم داغ مقدار انرژی در لدون که و سره چیز دکون کو د ام یعنی اندازه شوی کتلی ده پاره داغه انرژی پر نظر که نیول شوی و او داغه فرمول ایراه شوی و وای چیز دکون کو داغه مادله ای مساوی که ام ضرب سی مربع د فیزیک له مشهور مادله څخه ده او د انشتاین د مادله په نوم هم یادیږي. دې نهی که بس دکون کو موږ له ځان سره مثالونه ولرو که څه هم دغه مثالونه ستاسو کتاب کې نه دي راغلي خو زده کوونکو تاسو بیا هم څپرکې ولټوئ. ا څپرکو په ترڅ کې زده کوونکو کوم مثالونه چې دې رابطې ته مربوط کیږي تاسو به هغه حلوئ. زده کوونکو که څه هم په دې نهی کې مثال نه دی راغلی خو د کانکور ازموینې ډېر مثالونه د دې رابطې څخه تشکیل شوي دي. نو دې نهی کې زه غواړم تاسو ته یو څو مثالونه په حلولو سره تاسو په دې مبحث باندې پوه کړم. خو دغه مبحث صفحه هم ستاسو د کتابونو یو سل شپږویشتمې پاڼې نه یو سل اتویشتمې پاڼې پورې چې بیا هم ستاسو تېر مبحث شاملیږي پکې دې نهی کې شامل ده او دغه رابطه بیا تکرار ډول باندې لکه څنګه چې ما اوس تاسو تشریح او توضیح کړه او نوي زده کوونکو په دې باندې هم وپوهېدل چې دغه ارتباط عمیق زموږ د تېر درس سره لري. نن موږ مثالونه هم کاروو نو زموږ ملتیا وکړئ تر څو تاسو د دې درسونو څخه پس پاتې نه شئ. زده کوونکو د لومړني مثال په لور باندې ځو. ګورو په دې مشهوره معادله کې د څه شی لومړني مثال په توګه راغلي او موږ څنګه کولی شو مثال پکې وکاروو. د نهی کې زده کوونکو ام مساوي ده په یو کیلوګرام کتلې باندې. څه شی ام مساوي ده په یو کیلوګرام کتلې باندې؟ اجزاوی د نهی کې زده کوونکو په منظم ډول باندې لیکو. ام مساوي ده په یو کیلوګرام کتلې سره او موږ ته یې ویلي چې تاسو ای پیدا کړئ. څه شی ای؟ د نهی کې زده کوونکو ای پیدا کوو یا هم همدغه مقدار انرژي پیدا کوو چې د ام کتلې لپاره یا هم د دې مقدار کتلې لپاره دومره کې انرژي چې موږ پیدا کوو اندازه شوې ده. خو د نهی کې موږ د فرمول نه چې استفاده کوو زده کوونکو هغه فرمول عبارت ده له ای مساوي کېږي ای مساوي کېږي پر ام ضرب د سی مربع. دې نهی کې ام کتله له ځانه سره لرو څه شی چې نه لرو هغه زده کوونکو تاسو په ثابت ډول باندې پوهیږئ چې سرعت د نور دلته مقدار لري. سی مساوي ده د درې ضرب د لس په توان د اته متره فی سیکنډ سره. هی دې نهی کې بیا هم لیکم چې ای مساوي کېږي کتله هم زده کوونکو یو کیلوګرام ده یو کیلوګرام ضرب د سی زده کوونکو لیکم چې درې ضرب د لس په توان د اته متره فی سیکنډ څه شی؟ سیکنډ کل مربع زده کوونکو مربع تاسو له یاده نه وباسئ. ای مساوي کېږي په دې ناحیه کې زده کوونکو بیا هم نه ضرب د لس په توان د شپاړس متر مربع پر سیکنډ مربع باندې دغه مقدار کېږي. تاسو دې ناحیه کې زده کوونکو ولله چې متر مربع پر سیکنډ مربع دغه مقدار شو. نو زده کوونکو دې نهی کې دغه مقدار چې موږ ته متر مربع پر سیکنډ مربع دې نهی کې په نظر نیولی دی زده کوونکو موږ وایو چې دې نهی کې څه شی شوي دي دغه ستاسو جواب په کیلو وات هاور باندې غوښتی ده. دې نهی کې زده کوونکو بیا هم موږ له ځانه سره یو کیلوګرام مال لرو. خیلی لیکم چې ای مساوي کېږي له نه ضرب لس په توان د څو اتلسو. دې نهی کې زده کوونکو کیلوګرام ضرب د متر پر سیکنډ زده کوونکو ژول کېږي ژولې پر سیکنډ ضرب د زده کوونکو دې نهی کې بیا هم یو سیکنډ لیکو. همدغه سیکنډ زده کوونکو دې نهی کې کیلوګرام ضرب د متر ژول زده کوونکو کېږي ژول پر سیکنډ ضرب سیکنډ بیا هم زده کوونکو دغه مقدار لیکو تر څو موږ یې وارت ته تبدیل کړو او تاسو پوهیږئ چې ژول پر سیکنډ عبارت ده له وارت څخه. او دې نهی کې هم زده کوونکو یو ضرب ترسره کوو چې غواړم دغه موږ نه زده کوونکو اصل جواب په کیلو وات د هوار غوښتی ده. خی زه هوار ته چې تبدیلومه یو هوار یا یو ساعت مساوي ده له درې زره او شپږ سوه سیکنډ سره.
هيدينا هيكي وانتي دو سفرة دي دو سفر وسرعة تلون كدي او يو نهنها تلور نها شباك ديش زدكم كو بدينا هيكي منغا كلاشي دري مرابا شوال نها او لاس بتاوان دا تم مرابا كو زدكم كو كيجي لاس بتاوان دا شبارة سو خايدينا هيكي داغا دو سفرة دي دو سفر وسرعة تلون كدي يو نهنها تلور نها شباك ديش او سيكين دي هم زدكم كو دا سيكين سرعة تلو حال كده خايوام جولي پر سيكين وارد كيجي خاي ازا وارم مستقيم كيلو وارد تا هم تبديل کرم زرب دا لاس بتاوان دا سو كوم زدكم كو دينا هيكي وهما لاس بتاوان دا منفي دري خایز دکم کو نه هی جواب چې دینه هکې ماته لاس تر ازي ای مساوي کیږي زه غواړم دینه هکې هم دغه مقدار چې دکم کو یو نه نه سلو نشپد دي تقسیم د سلو رو کومه 2.15 ضرب کیلو وات هوار ته هم دکم کو مستقیم بیایمه لاس پتاوند لاس کیږي دکم کو لاس پتاوند څو پات کیږي څو لاس پات کیږي ضرب لاس دکم کو پتاوند منفی 3 کې به هم درې د صفرونه ده د لاس پتاوند څو لاس صفرونه سره سي یو صفر چې دینه هکې لاس پتاوند یو لاس پات کیږي دینه هکې اشاره دکم کو مخته بیای په نتیجه کې وایم چې کیلو وات ضرب هوار دکم کو خیوایم چې دغه جواب ته دینه هی پوری به یو لخص کفایت کوي که چیرته تاسو بیا هم غواړی مخته بیولی شي او یا هم د دې مقدار او د دینه هی څخه ډیر مخته نه بیایي زده کوونکو هیله مندم تاسو په دې مثال باندې پوه شوي اوسیږي بل مثال ته ورځو دغه هم په ګډه سره هلو په دې نحیې کې زده کوونکو کتله د پروتون موږ ته راکړل شوې ده چې برابر ده د 1.6 لس په توان دی منفي 8 څه شي سره کیلوګرامه سره خی کتله ام زده کوونکو یعنی ماس پروتون یعنی د پروتون کتله خی لیکم چې 1.6 په توان دی منفي 8 شپاگ و زرب دلست پتاوند منفی او ویش کیلوگرام مونگ نای بیا هم تشه چه غوخته لی دیزده کن کو انرژی ده دینا هیکی انرژی ده پر مونگ فرمول لرو چه ایم اصابه که که ام زرب ده سی مربع داغا بیا هم زده کن کو اصل او اساس ده مونگ درس انوال هم تشکیل وی خواه ایم اصابه که که پده نهیکی ده ام پر زای هم داغا یا وشار شپاگ و زرب دلست پتاوند منفی او ویش کیلوگرام اگدم او ده سی مربع پر زای بند زده کن کو داغا مقدار دینا هیکی مونگ درلو ده کرا چه دره زرب دلست پتاوند ته مربع کو د نه هکې موږ تر کوي نه زب د لاس په توان د څو د نه هکې شپارس متر مربع پر سیکنډ مربع متر مربع پر سیکنډ مربع خای دا مقدار نو زده کوم کو زه غواړم په دې نه هکې یو څه مخته بوزم او ای مساوي کیږي لا زده کوم کو دغه مقدار په دې نه هکې ماته کله چې زه نه ضرب د 1.6 کو ماته 15 ضرب د لس په توان د منفي 8 او لس په توان د مثبت 14 د نه هکې لس په توان د څو پاتې کیږي د نه هکې تقریبا لس په توان د منفي 12 پاتې کیږي او د نه هکې مقدار چې ماته کوي جول د خو زه غواړم همدغه په الکترون ولټ باندې لاس ته راوړم خی ضرب د زده کوم کو د نه هکې څو هم 6.25 ضرب د لس په توان د 13 الکترون ولټ نو زده کوونکو ای مساوي کیږي په دې نحیې کې زه بیا هم 15 ضرب د دې مقدار وهم دې نحیې کې څلور نوي کیږي څلور نوي ضرب د لس په توان د 13 لس په توان د منفي 18 کیږي زده کوونکو لس په توان د مثبت 8 کیږي خی لیکم زده کوونکو لس بیا هم لیکم په نتیجه کې دې نحیې کې لس په توان د شپږ الکترون ولټ لیکم خی بیا هم مساوي ده مثال ادامه لري ای مساوي کیږي په دې نحیې کې په څه شي سره زده کوونکو دغه 940 لیکم چې 940 په دې ناحیه کې او لس په توان د 14 هم میگا الکترون ولټ په نظر کې نیسم خی څه شی میگا الکترون ولټ خی دغه مقدار انرژي چې په دې ناحیه کې ضرورت وه د پروتون کتله موږ ته راکړې وه دغه مقدار انرژي وه زده کوونکو په دې ناحیه کې یو بل مثال هم له ځانه سره لرو تاسو دغه مقدار او دغه مثالونه هلته پاملرنه وکړئ که چیرته بیا هم مشکل لرئ خپل مشکلات کومنټونو کې ولیکئ. دې ناحیه کې زه دغه مثال پکوم پر ځای تاسو ته بل مثال کوم تر څو ستاسو معلومات او طریقه د حل او مختلف مثالونه تاسو کولی شئ په دې رابطه کې حل کړئ. زده کوونکو بیا هم دې ناحیه کې کتله راکړل شوې ده مقدار یې هم یو ګرام ده چې لس په توان د منفي 3 کیلوګرامه سره کتله یا ام مساوي کیږي له یو ګرام سره زه وایم زده کوونکو چې دغه مقدار مساوي ده له لس په توان د منفي 3 کیلو ګرام سره وروسته دغه څخه ماته یې ویلي وایي تی پیدا که یا هم انرژي پیدا که. نو زده کوونکو د انرژي دپاره زه یو بل ښه فرمول لرم چې مشهورترینه فرمول ده خی یا هم زده کوونکو مشهورترینه رابطه ده ام ضرب د سی مربع
دینا هيك زده کونکو بیا هم لیکمه چه ای مساوی کیگی لا ام پرزا زده کونکو لس پتوان ده منفی 3 کلوگرامه او هم ده ترتیب بنده سی مربع سی مقدار پا دینا هیکی تاستاوام چه 3 ضرب ده لس پتوان ده 8 متر فی سیکنڈ ده خیلی لیکم چه 3 ضرب ده لس پتوان ده 8 متر فی سیکنڈ چه کل از مربع کما پا دینا هیکی ای مطر راست رزی بیا هم لس پتوان ده منفی 3 کلوگرامه لزان سر لرم 3 مربع نه کیگی نه ضرب د لس پتوان د اته کیږي ضرب د لس پتوان د شپاړسو متر مربع پر سیکنډ مربع. زده کوونکو دغه مقدارونه تاسو وینئ، بیا هم ای مساوي کیږي په دې ناحیه کې نه ضرب د لس پتوان دی. دې ناحیه کې زده کوونکو لس پتوان د مثبت شپاړسو او لس پتوان د منفي 3 کیږي لس پتوان د مثبت دیارلسو. لس پتوان د مثبت دیارلسو په ځای زده کوونکو یو صفر یې هم ورکوم نهو ته او لس پتوان د دولسو لیکمه چې دې ناحیه کې دغه مقدار برابر شي له 13 جول سره. نو زده کوونکو بیا هم دې ناحیه کې کومه فرمول بندي چې زده کوونکو بیا هم تاسو ته کومه لکه په تېر مثال کې چې ما وکړله کیلوګرام ضرب د متر. زده کوونکو کیلوګرام ضرب د متر پر څه شي؟ متر فی سیکنډ. زده کوونکو دې ناحیه کې دغه ناحیه زده کوونکو کیلوګرام وایمه چې کیلوګرام ضرب د متر فی سیکنډ کیږي جول. بیا هم زده کوونکو متر فی سیکنډ دې ناحیه کې زه له ځان سره لرم. نو زده کوونکو په دې ناحیه کې تاسو بیا هم وینئ چې نه دې ناحیه کې لس لیکم. زده کوونکو چون لس په توان د مثبت دیارلس پاتې کیږي دغه لس په توان د څه شي لیکمه؟ درې. او دې ناحیې نه چې واحدات موږ دې ناحیه کې زده کوونکو برابر کړه څه شی کیږي؟ واحد یې هم جول راځي. او په دې ناحیه کې بیا هم تاسو ته وایم چې لاس ضرب د لس پتوان د دولس جول. خی ای مساوي کیږي نه ضرب د زده کوونکو نه ضرب د لس نوي 13 جول. نوي 13 جول. قدرمن لیدونکو په دې ناحیه کې مثال لږ څه تفاوت درلودو او موږ واحدات هم داسې عیاروو چې یو نوم ورته ورکړل شو. لکه دې ناحیه کې چې موږ 940 میگا الکترون ولټ لس پتوان د شپږ ته موږ میگا الکترون ولټ ورکو، دې ته هم زده کوونکو 13 جول موږ نوم ورکو. نو زده کوونکو د دې مثال ارزاوې په دې ترتیب باندې وې او حال یې هم په همدې ترتیب باندې و. دې ناحیه کې کوم مثالونه چې ما تاسو ته کار کړل دغه د مشهورې معادلې د فزیک څخه و یا هم د اینشټاین د معادلې څخه و. دغه مثالونه د کانکور په ازموینه کې شامل دي. تاسو دې ته ورته مثالونه پیدا کړئ او حل یې کړئ ترڅو تاسو په دې باندې ډاډه شئ چې دغه موضوع تاسو کامل ډول باندې درک کړې ده. هی تر بیا چې زه ستاسو چوپړ کې حاضرېږم او تاسو د فزیک بل درس ته شی توصیه کوم، تاسو په لویه بخښونکو مهربانه لا باندې سپارم. ښه وخت ولرئ.